بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به د سایکالوجي چې د 4th چپټر به سٹارټ کوو. انټرپرسنل کمیونیکیشن. کمیونیکیشن څه ته وایي؟ سینډینګ اینڈ ریسیوینګ انفارمیشن بټوین پیپل. صحیح شو چې مطلب انفارمیشن چې د یو طرف نه سینډ کیږي او بل طرف نه سکیږي ریسیو کیږي. صحیح شو. دغه انفارمیشن د لیوینګ تھنګ د طرف نه هم راتلی شي او د نان لیوینګ تھنګ د طرف نه هم راتلی شي. مخکې به موږ وایو چې څنګه، خو چې کله دغه سینډینګ او ریسیوینګ انفارمیشن کیږي نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ کمیونیکیشن وایو. په دې کمیونیکیشن کې بیا راځي انټرپرسنل کمیونیکیشن او انټراپرسنل کمیونیکیشن. نو زموږ کوم چپټر چې دی نو هغه دی انټرپرسنل کمیونیکیشن. انټرپرسنل کمیونیکیشن څه ته وایي؟ Interpersonal communication way چې مطلب refers to exchange of information, thoughts and emotions between two or more individuals. صحیح شو. د دوو په منځ کې یا د دوو نه د سیواو individuals په منځ کې چې کله د انفارمیشن، د thoughts، د emotions د دې هغه exchange کیږي نو دې ته موږ وایو interpersonal communication. Intrapersonal communication به څه ته وایي؟ نو intrapersonal communication it's like having a conversation with yourself. د خپل ځان سره چې دی نو هغه خبرې کول. صحیح شو. د خپل پرسنل گروث لپاره. صحیح شو. ما دا میسټیک وکړو نو دا ما ولې وکړو، د دې چې دی نو ما ته څه نقصان نه ورسېدو. داسې د خپل ځان سره چې دی نو کمیونیکیشن چې کله انسان کوي نو دې ته څه وایي؟ انټراپرسنل کمیونیکیشن ورته وایي. انټرپرسنل کمیونیکیشن objective څه دي؟ At the end of this unit, learner will be able to demonstrate the understanding of the ways involved in achieving effective communications, or demonstrate understanding of using effective communications in complex situations, identify circumstances leading to self-disclosures. So, develop understanding of the role of a self-disclosure in psychological health and its uses in interpersonal conflicts. نو دا objectives چې دا په دې چپټر کې څه شوي دي؟ ډسکس شوي دي. نو دا کمیونیکیشنز کې چې اوس څه خبرې هم کیږي چې هغه موږ په خپل پریکټیکل لایف کې چې دی نو په هغې کې اپلای کړو نو زموږ کمیونیکیشنز چې دی نو هغه مزید ښه کیدی شي. دیټس وای د بیهیویرل سایکالوجي چې دی نو دا یو ډېر زیات ښکلی سبجیکټ دی، خو چې کله دا موږ په خپل پریکټیکل لایف کې دا هر څه اپلای کوو دا موږ صرف د دې سلایډس پورې محدود نه ساتو. لکه موږ نن د کمیونیکیشن په باره کې ووایو نو پکار ده چې زه بیا په دې باندې غور وکړم چې زما په دې کمیونیکیشن کې څه داسې مسټیک دي چې هغه زه وباسم. بل دلته کې به اوس موږ ته ذکر کړي چې افیکټیو کمیونیکیشن مطلب یو ښه کمیونیکیشن څنګه کیدی شي. نو دا موږ زده کوو، دا بیا په خپل پریکټیکل لایف کې اپلای کوو او چې دی نو دا لفظو کې بادشاه بن جانا نه چې مطلب د هغې الفاظو چې دی نو دا وایي اگر شکل خوبصورت نه تو لفظو کې بادشاه بن جاو. نو هغه کمیونیکیشن چې څومره ښه نو په هغې کې هغه اټریکټیونیس پیدا کیږي. صحیح شو. چې څومره یې ته په ښه طریقه باندې کې نو کمیونیکیشن دې څه لیکلی؟ کمیونیکیشن از د اکټیویټي. دا یو اکټیویټي ده، باقاعده به ته په دې کې صحیح انوالو به یې پکې. اکټیویټي of conveying information through the exchange of thoughts, messages or informations is by speech, visual signals, writing or behavior. په دې مختلفو طریقو سره موږ څه چل کولی شو؟ خپل کم انفارمیشن، خپل کم thoughts، خپل emotions، انفارمیشنز چې دی نه هغه څه کوو؟ هغه بل ته ټرانسفر کوو. لکه د سپیچ په ذریعه زه لګیا یم، دا یو سپیچ دی. صحیح شو. دغه شانتې ویجوالز په ذریعه باندې مختلف قسم نقشې لګېدلي. صحیح شو. د هغې نه چې دی نو تاسو کمیونیکیټ کیږئ چې فار ایگزامپل لکه د کرونا په باره کې چې دی نو لګېدلي به و چې هغه ماسک لګوئ او سینیټایزر یوز کوئ، هغه په یو تصویر کې نو هغه هم یو د کمیونیکیشن ذریعه ده. دغه شانتې سیګنلز چې دی نو هغه زیاتر په دې د روډ د ایگزامپل واخلئ چې مطلب هغه اشارې چې دی نو هغه شنې شي نو ګاډي روان شي او سرې شي داسې سمثینګ نو هغه چې دی نو هغه هم کمیونیکیشن دی. صحیح شو. ځکه چې هغه سینډ کوي تا ته او ته چې دی نو هغه ته څه کوې؟ ته ریسیو کوې. دغه شانتې رایټینګ شو. صحیح شو. نو ایمیل شول، میسیجز شول، خطونه لیکل شول، نو دا ټول په کمیونیکیشنز کې راځي. یا بیهیویر. صحیح شو. بیهیویر څه کیدی شي؟ بیهیویر چې دی نو فار ایگزامپل تا جسټ سمایل وکړو. صحیح شو. نو دا مطلب هم یو کمیونیکیشن تا ورکړو چې ته خوشحاله یې. صحیح شو. یا فیشل ایکسپریشن ستا خراب ول نو دغه هم یو سیګنل ورکوي چې ستا هغه موډ چې دی نو هغه ټیک نه دی. صحیح شو. یا مختلف قسم بیهیویر اکثر چې دی نو خلک چې ووایي پوه شوي نو صرف سر وړقوي که نه نو دا هم یو بیهیویر دی. صحیح شو. نو دغه هم په یو کمیونیکیشن کې راځي. نو کمیونیکیشن چې دی نو دا خبا قاعده یو اکټیویټي ده چې د هغې اکټیویټي کې انوالو دی سپیچ، ویجوال، سیګنلز، رایټینګ یا بیهیویرز او د دې په ذریعه باندې موږ څه چل کوو؟ د دې په ذریعه باندې موږ thoughts، ایموشنز او خپل انفارمیشنز هغه د یو کس نه بل کس ته څه کوو؟ ټرانسفر کوو. صحیح شو.
یا داسې ډیفینیشن هم تاسو کولی شئ چې دا سپیچ ویجوال او سیګنلز رایټینګ بیهیویر دا چې ورکړي دې ته تاسو فارمز اف کمیونیکیشن هم ویلی شئ. صحیح شو. بیا د a process by which information is exchanged between individual through a common system of symbols, sign or behavior. دغه سیم ډیفینیشن ورکړی دی چې د سیمبلز په ذریعه باندې مختلف قسم سیمبلز چې دی نه هغه یوز کېږي د کمیونیکیشن دپاره، ساینس شول صحیح شو یا بیهیویر، نو د دې په ذریعه باندې هم څه کېږي کمیونیکیشن کېږي. افیکټیو کمیونیکیشن اوس افیکټیو کمیونیکیشن افیکټیو وایي مؤثر صحیح شو، اثر رکھنے والا مطلب چې هغه پتا باندې اثر فری باسي. نو داسې کمیونیکیشن بسنګ کیږي. نو افیکټیو کمیونیکیشن از ا پروسیس اف ایکسچینجینګ آیډیاز، thought, knowledge and information such that the purpose or intention is fulfilled in the best possible manner. افیکټیو کمیونیکیشن زمونږ څه مطلب دی؟ د افیکټیو کمیونیکیشن زمونږ دا مطلب دی چې دا یو کس تاته سوی نو د ریډو په شانتي ونه غږیږي، خو چې د کم انټینشن وو دی چې بس فار ایگزامپل زه لګیا یم زه سلایډز ویم، نو د دې دا مقصد خو نه دی چې زه صرف تاسو د سلایډز ریډ کم، زما مقصد دا دی چې سمه زده کړي دي د هغې کوشش وکم چې تاسو هم هغه زده کوئ. صحیح شو. نو زما د دې سلایډز ریډ کولو هیڅ مقصد نشته چې زه جست ریډینګ کوم. نو دا افیکټیو کمیونیکیشن پکار دی، مؤثره کمیونیکیشن چې دی نه هغه پکار دی چې په هغې کې تاسو وکئ، تاسو چې دی نو په دې کم خبره چې زه تاسو ته ټرانسفر کول غواړم په دې باندې تاسو څه شئ پوهه شئ. اټ از ناٹ جسٹ اباؤٹ communicating but to achieve a desired goal. مطلب دا دی چې دا صرف دا نه دی چې تاسو صرف کمیونیکیشن وکړئ، خو چې زما کم ډیزایرډ ګول دی چې تاسو یې کم اورئ نو تاسو به دې باندې څه شئ پوهه شئ پې. In simple words, it is nothing but the presentation of view by the sender in a way best understood by the receiver. کنه چې زما کم ویوز چې دي، زما کم لکه فار ایگزامپل زه چا سره کمیونیکیشن کوم، زما چې کم خیالات دي نو هغه جست هغه ته ونه ویم، خو هغه زما په دې خبره باندې پوهه هم شي. چې زما په خبره باندې پوهه شي نو د هغې دپاره څه پکار دي؟ د هغې دپاره داسې خبرې پکار دي چې هغه څه شي هغې کې اثر پرې باسلی شي. صحیح شو. چې مؤثره وي، چې په دې بل کس باندې څه وکړي، په هغه باندې اثر وکړي. نو د هغې دپاره کریکټرسټیک اف افیکټیو کمیونیکیشن څه کیدی شي؟ 7 ان نمبرز دي. اولنی دی کلیر میسج، کریکټ میسج، کمپلیټ میسج، precise message, reliability. صحیح شو. considerations of the recipient او senders courtesy. صحیح شو. دا ست چې دی نه دا به اوس مونږ څه کوو دا به مونږ ایکسپلین کوو. clear message. What's clear message? So clear message, the message which the sender wants to convey must be simple, easy to understand, is systematically framed to retain its meaningfulness. ستا کم میسج چې دی نه دی کې به کنفیوژن به بدی کې به نه وي، په دې کې به چې دی نو امبیګویټي چې دی نه هغه به بدی کې نه وي، بالکل کلیر صفا میسج به وي او چې دا بل کس په هغې باندې څه شي، په هغې باندې پوه شي. ایزي ټو انډرسټینډ وي. فار ایگزامپل ته چې دی نه د الټریټ خلکو سره لګیا یې، د انپړ خلکو سره لګیا یې او د هغو سره چې دی نو په انګلیش ته خبرې شروع کړي دي او هغو له چې دی نو جست پښتو له ورځي او ته په انګلیش لګیا یې، نو دا خو صحیح نه ده. کلیر میسج پکار دی چې هغه ستا هغه میسج صحیح هغه کلیریټي وي، په هغې کې سب بیریرز پکې نه وي. صحیح شو. سب بیریرز پکې هغو ته نه وي، بالکل کلیر چې دی نه هغه ته هغه میسج څه کړي ټرانسفر کړي چې د هغې کم مقصد دی، مینینګفولنس مطلب دا دی چې د هغې کم مقصد دی هغه څه ته څه کړي هغه ته اچیو کړي. صحیح شو. سیسټمیکلی فریم ډي ورکړی دی، نو مطلب دا به په کوهرنټ مینرز کې، مطلب دا چې دی نو سټپ وایز به وي. صحیح شو. ته چې دی نو یو سټپ په پکې داسې نه کړي چې د یو سټپ نه بل سټپ ته چې دی نه هغه ته ټوپ کړي، خو سیسټمیکلی چې دی نه دا به فریم ډي مطلب کوهرنټ به وي. بیا د کریکټ میسج، بیا دغه کوم میسج چې دی نه دا به کریکټ وي. څه مطلب؟ د انفارمیشن کمیونیکیټډ مسټ ناٹ بی ویګیو. صحیح شو. په دې کې به انسرټینټي به پکې نه وي، په دې کې به شکی به نه وي. صحیح شو. ویګیو به نه وي. ار فالس ان any sense. صحیح شو. یا به غلط نه وي. اټ مسټ بی فری فرام ایررز اینڈ ګرامیټیکل میسټیک. او دا میسج چې دی نه دا به بالکل کریکټ وي. فار ایگزامپل یو دغه دی امپلای دی او هغه چې دی نو څه چل وکړي، هغه خپل کم بوس ته چې دی نه د هغه نه د لون غواړي او د 50,000 روپو په ځای چې دی نو 1 لک روپۍ کوي، دا خو کریکټ میسج نه شو که نه. پکار دی چې تا کریکټ میسج ورکړی وی. صحیح شو. تا پکې ایرر وکړو نو دغه کم مسټیک چې دی نه دا پکې نه وي. یا ګرامیټیکلی مطلب دا دی چې فار ایگزامپل ته یو اکیډمیک، ته یو خپل وایس پرنسپل ته چې دی نو ته اپلیکیشن لیکي یا سم میسج ورته لیکي، نو پکار دی چې په هغې کې ته ګرامیټیکلی مسټیکس نه کوې. صحیح شو. هغه یو کلیر میسج تا لیکلی وي نو کریکټ به وي. صحیح شو. هغه میسج چې دی نه هغه به صحیح هغه به کریکټ وي، په هغې کې به څه مسټیکس به پکې نه وي، څه مسټیک به پکې نه وي، څه غلطیانې به پکې نه وي.
complete message دغه شانتي message چې دی نه هغه په کار دی چې هغه صحیح هغه complete وي. Communication is the base for decision making. If the information is incomplete it may lead to wrong decision. کپرس کا information incomplete हो medical side بول دی لراشو for example تا چې دی نه تا patient لا medicines ورکړل چې دا بخوري تا وته نه د ډوز وي تا وته نه د روټ وي چې په کم روټ باندې به اخلي کم ډوز به اخلي په کم ټایم باندې به اخلي ته د ای سم ونه وي صحیح شو خو جست میډیسن دی ورکړل نو دا انکمپلیټ میسج شو او د دې د لاسه رانګ ډیسیژنز اغستل کیږي صحیح شو دغه شانتي یو پیشنټ ته هغه خپل سیمټمز چې دینه هغه سو کی هغه چې دینه غلط ډاکټرز ته وایي صحیح شو غلطي وایي ډاکټر ته نو دا غي د لاسه غلط ډیسیژن اغستل کیږي نو میسج چې دینه هغه پکار دی چې صحیح کمپلیټي په هر توګه سره هغه صحیح هغه پروي هغه میسج کمپلیټ وي precise message چې دینه هغه precise مونږه سمپل په پښتو کې وایو سمندر چې دینه هغه په کوزه کې را بندول خدا سمندر په کوزه کې را بندول د هر چا کار نه دی ځکه چې ته سمندر په کوزه کې را بندې نو کې د شي ډېر شي انفارمیشن ته سکه مس کې تاغه انفارمیشن پریک دی نو بدی کې انفارمیشن پری خودل نه دی بلکې کانډنس کول دی صحیح شو هغه کم انفارمیشن چې دین هغه ته سکه راغونډ کې یو سمپل پام ته سکه راغونډ کې نو precise message the message sent must be short and concise to facilitate straightforward interpretations and take the desired step چې دغه کم پریسایز میسج دی نه دا انټرپریټیشن هغه تشریح صحیح ورکړي تا هغه میسج را کنډنس کړی وي خو داسې نه چرته چې معنی بدله شوي تا دومره را کچ کړی وي چې د هغې هغه معنا انکمپلیټ شوي وي یا د هغې هغه معنا دې بالکل چینج کړي وي نو داسې به نه وي دغه کم میسج چې تا را پریسایز کړی دی را کم کړی دی نو دا پکار دی چې مطلب داسې طریقه باندې را پریسایز کړلی شي چې هغه په هغې کې څه میسنګ نه لکه فار ایگزامپل یو دغه دی یو بزنس والا دی شو هغه خپل کمپنی کو ورکرز چې دي نو هغه ته میسج وکړو چې میټینګ چې دی نه هغه به صحیح یا هغه ته وی چې لکه فار ایگزامپل تاسو خپل فایل چې دی نه هغه سبمیټ کړئ 2 بجو ته په پلان کې تاریخ باندې 7 سپتمبر ته چې دی نو تاسو خپل دغه چې دی نو 2 بجو ته سبمیټ کړئ صحیح شو نو دا واس کنسایز میسج دی او کمپلیټ مینینګ یې ورکو خو د دې په ځای چې اوس هغه دغه کنسایز میسج داسې وکړي چې تاسو خپل فایلز چې دی نه هغه سبمیټ کړئ تاسو خپل فایلز چې دی نه هغه سبمیټ کړئ زر صحیح شو نو اوس د دې زر نه څه مطلب دی ننی سبمیټ کو سبای سبمیټ کو نو هغه میسج خو کنسایز وکړو خو موږ له کمپلیټ انفارمیشن نه کړل نو دغه خبره کیږي به دي چې پریسایز میسج پکار دی خو داسې پکار دی چې هغه مینینګ چې دی نه هغه کمپلیټ ورکړي صحیح ده بیا دا ریلیبیلیټي صحیح شو اوس ریلیبیلیټي سوی Reliability, the sender must be sure from his end that whatever he is conveying is right by his knowledge. Even the receiver must have a trust on the sender and can rely on the message sent. د trust خبره ده reliability څه شی دی reliability مطلب دی credibility being trusted چې دا کم میسج چې تلیږي نو پکار دی چې په دې باندې ستا trust چې دا زه صحیح ویم او دا کم میسج اوریدونکي چې دی نو د پتا باندې یقیني چې دی صحیح خبره کوي دوانه طرف نه د ټرست بیلډ فی ستا په خپل خبرو باندې هم یقیني چې زه ته دا کمی خبرې کوم دا ټرست دی دا ټیک دی او دې چې ما کم اوري صحیح شو نو دغه کس هم په ما باندې دا ټرست لري فار ایگزامپل یو ټیچر دی هغه په خپل په یو سیس باندې نه دی پوها نو هغه په خپل نالج باندې یقین نشته نو هغه به بل ته ترانسفر کی او که پرس که هغه بل ته ترانسفر کی خو دغه کم سټوډنټ چې دی هغه وی چې دا ټیچر نه پوهیږي د صحیح انفارمیشن نه ورکي صحیح شو نو دغه چې دی نو دا هغه کمیونیکیشن با د دې نه بیا صحیح نه کیږي نو افیکټیو کمیونیکیشن نه ټرست د دوانه طرف نه پکار دی ته په خپل هم خو ویل پریپیرډ صحیح شو ز پریزنټیشن کوم نو ما هم خپل ویل پریپریشن کړی وي او کم دغه چې دی زما کم ریسیورز چې دی نه هغه هم په ما باندې ټرست کوي چې یار د مونږ ته ټیک وای بیا د کنسیډریشنز اف د ریسیپینټ consideration of the recipient consideration وی غور کرنا نو غور بکې په چا باندې په د خپل ریسیپینټ باندې ریسیپینټ څوک دی خو کم ته چې ته لګیا هغه چې تا ریسیو کوي دغه ته سوی ریسیپینټ وته وي The medium of communications and other physical setting must be planned, keeping in mind the attitude, language, knowledge, education level, and position of the receiver. ګورا دا کم ریسیپینټ چې ستا دي کم کسان چې تا اوري هغه ستا په کار دی چې په مایند کې
یاره دې ته زه کم میډیم پرووایډ کم دې ته زه په انټرنیټ سره چې دی نو کمیونیکیشن وکم او که نه دې زه یو سیمینار ارینج کم میډیم زه کم سلیکټ کم دا کم اوریدونکي چې زما دي نو دی الټریټ دي دا پی ایچ ډیز والا دي که دا د بی ایس این سټوډنټان دي او که دا چېرته د سیکنډ ایئر اف ایس سی سټوډنټان دي نو دغه کم ریسیپینټ چې دی نو ته به په هغې باندې غور وکړې چې زما دا کم ریسیپینټ چې دی نو دی څوک دي د هغې په باره کې تا ته نالج زما میډیم کم پکار دی صحیح شو نو په دې کې چې دی نو غور کول په دغې خپل ریسیپینټ باندې د هغو ایجوکیشن لیول نالج لینګویج صحیح شو لینګویج بیریر هم یې که نه اوس ما تاسو ته ووایي چې هغه په پښتو پوهېږي او ته ورته په انګلیش لګیایي نو بیریر دې کریټ کو نو ته به خپل ریسیپینټ په باره کې به تا ته نالج وي بیا دی سینډر کرټسي Sender courtesy, the message so drafted must reflect the sender courtesy, humbleness and respect towards the receiver. Courtesy ne matlab دا دی چې په یو ښه سلوک سره ته چې دی نو په یو ښه سلوک سره څه کې ته میسج چې دی نو هغه ټرانسفر کوې په هغې کې پولایټنس وي صحیح شو هغه چې دی نو مطلب همبل وي او همبل مطلب چې ته په هغې کې لکه په یو عاجزانه طریقې سره مطلب دا دی چې د نورو خلکو په ریسپیکټ سره لکه زمونږ د پولیټکس چې دی د هغو په هغې کمیونیکیشن کې سینډر کرټسي چې دی نو هغه زیرو ده صحیح شو د سره صحیح نه که نه ځکه چې یو په بل پسې خبرې بل ته کنزل ویل او بل ته نو په هغو کې کرټسي د سره شته نو اچھا سلوک په هغو کې د سره شته نو یو داسې ټیچر چې په هغه په ښه سلوک سره چې دی نو هغه ټیچینګ نه کوي نو څوک د هغه نه انفارمیشن ګټ کولی شي نشي کولی که نه هغه ټیچر چې هغه فرینډلی لګیا وي او هغه ستا هر پوینټ کلیر کوي نو د هغه نه خلک پوهېږي نو سینډر کرټسي یو ښه سلوک چې دی نو هغه هم څه دی هغه هم ضروري دی د یو ښه کمیونیکیشنز دپاره چې ته په ښه طریقه باندې فار ایگزامپل یو نیکسټ پرسن تا ته ناجایزه ووې او ته چې دی نه ته د هغه نه ښه زور ولګې نو دا خو ټیک نه ده که نه ته چې دی نه ته په ښه سلوک سره هغه ته څه وکړې ریپلای کې افیکټیو کمیونیکیشن سکل و سکلز دي سکلز به اوس مونږ ډسکس کوو د اوسه پورې مونږ افیکټیو کمیونیکیشن کریکټرسټیک خصوصیات مونږ بیانول صحیح شو خصوصیات مونږ بیانول چې د یو ښه میسج چې دی نه د هغې به خصوصیات پسې اوس د سکلز په باره کې مونږ وایو چې یو ښه میسج د یو ښه کمیونیکیشنز دپاره کم سکلز چې دی نه هغه ضروري دي او سکلز چې مونږ ووایو نو سکلز په چا کې پیدایشي نه انبورن په چا کې یو سکلز هم نه موجود صحیح شو سکلز چې دی نه هغه د ټایم سره څه کېږي ډیولپ کېږي څومره چې ته په هغې باندې کار کې دومره به چې دی نو ته به هغې کې څه کېږي ته به په هغې کې دومره مضبوطېږي هغه که هر څه کار دی نو دا ټوټل 10 ان نمبرز دي کم افیکټیو کمیونیکیشن سکلز چې دي په هغې کې ولنی دی ابزرونس ابزرونس څه وایي a person must possess sharp observing skill to gain more and more knowledge and information یقین وکړئ دا observation skill باندې چې تاسو خپل کار وکړو صحیح شو یو سیس چې دی تاسو به بیا د خپل ژوند هر موقع انجوای کوئ هر سیس چې دی هغې نه به تاسو دا لیټریچر والا نه کم چې لیټریچر والی که نه هغو څه کوي هغو د دې هر سیز نه خوند اخلي او هرې خبرې ته د هغو خیالي هر پوینټ ته د هغو خیالي لیټریچر والا صحیح شو ما ته هم په خپله څه نه څه اندازه شته ځکه چې زما هم په خپله لیټریچر ډېر زیات خوښ دی نو لیټریچر والا چې دی نو هغه بیا څه کوي د هر سیز نه چې دی نه د هغې نه خوند اخلي د خپل ژوند د سخت ټایم چې دی نه د هغې نه هم خوند اخلي او د خپل ژوند چې دی نه د هغې مطلب د مزو او وخت چې نو خو الریډي چې د مزو وي نو ابزرونس چې دی نه هغه یو ښه سکل دی صحیح شو دا ډیولپ کول غواړي نو چې ته څومره ښه ابزرویشن کولی شي نو دومره به ته ښه څه کولی شي کمیونیکیشن به کولی شي دومره به ښه چې دی نو ته به یو بل په خبره باندې به پوهېږي نو دلته کې دی دا خبره کوي چې a person must possess sharp observing skills صحیح شو یو شارپ ابزروینګ سکل وي نو چې څومره ستا ابزرویشن ښه دومره به ته ښه نالج چې دی نو مور اینډ مور گین کولی شي دومره به نور نالج چې دی نه هغه ته گین کولی شي او څه به دی نه داسې قسم کیدای شي چې داسې نالج وي چې هغه د نورو نه مس شي لکه ځکه چې د هغو ابزرویشن به ښه نه وي ستا ابزرویشن به ښه وي نو ته به هغه نالج چې دی نه هغه به هم ته څه کې گین به کې to gain more and more knowledge and information صحیح ده او د ابزرویشن دپاره چې دی که نه اکثر مونږ وایو ابزرویشن زمونږ دومره ښه نه دی که نه نو د دې دپاره یو دغه پیش کېږي چې لکه مطلب مشران داسې وایي چې تاسو داسې کار وکړئ چې د دې مانځه په دې ترجمه باندې ځان پوهه کړئ او چې کله تاسو بیا په مانځه باندې ولاړ یئ نو بیا د دې یو لفظ ته چې دی نو سوچ کوئ
نو زما پورې زه هم په مانځه په ترجمه نه پوهېږم او هېڅوک چې دی نو کوشش نه کوي چې ځان د مانځه په دې ترجمه باندې پوهه کړي هغه وایي د دې فایده دا راوځي چې 15 ټایمه به ته بیا څه کوې ته به چې دی نو په دغې باندې سوچ کې دغې ته په تا خیالي نو ستا د مایند هغه ستا د دماغ او هغه ابزرویشن سکل چې دی نو هغه به څه کېږي چې ورځې 15 پیرې په هغې پریکټس کېږي نو هغه به څه کېږي هغه به په قلاره ډیولپ شي صحیح شو کلیریټي اینډ بریویټي کلیریټي مطلب دا دی چې په هغې کې به امبیګویټي نه وي شکوک و شهبات په پکې نه وي دغه شانتي کنفیوژنز به پکې نه وي صحیح شو هغې کې به کلیریټي وي بریویټي نه مطلب دا دی چې هغه به صحیح هغه به کنسایس وي ټو د پوینټ خبره به وي صحیح شو بریویټي ټو د پوینټ کنسایس خبره نو دلته کې دا کم سکل چې دی نو کلیریټي اینډ بریویټي دا څه کېدای شي د میسج مسټ بی ډراپډ انټو سمپل ورډز اینډ اټ شوډ بی کلیر اینډ پریسایز ټو کریټ د ډیزایر امپیکټ اوور د ریسیور چې ستا په دې میسج کې کلیریټي وي او ټو د پوینټ وي چې په هغې کې شکوک و شهبات نه وي کنفیوژن پکې نه وي او ټو د پوینټ خبره وي نو بل کس چې دی نه هغه به څه کولی شي زر به دا ګیټ کولی شي نو دا هم یو سکل دی چې دا هم مونږ په دې باندې پریکټس کوو نو دا مونږ ګین کولی شو کلیریټي اینډ بریویټي listening and understanding صحیح شو دغه شانتي د کمیونیکیشن دپاره ښه listening هم پکار دی او ښه understanding هم پکار دی صحیح شو نو چې ته listening کې ته ښه attention ورکې نو ته به ښه پوهېږې هم که نه تا ته زه اوس خبرې کوم تا ته چې دی نه زه اوس سلایډ ویم او ستا سوچونه چې دی نه هغه نور طرفونو باندې دي نو ته understanding نشي کولی نو listening چې ته کې نو understanding به ښه راځي نو دې کې څه وایي د most crucial skill صحیح شو د ټولو نه اهم سکل دی in a person is he must be a good alert and a patient listener he must be able to understand and interpret the message well صحیح شو نو دغه کم دغه چې دی نه دی ښه لیسنري چې دی په ښه طریقه سره اټینشن ورکولی شي نور خلک چې دی نه هغه اوري تاسو خیال کړئ اکثر چې څوک چاته خبره کوي نو په موبایل کې لګیا زیات تر که نه مونږ ټول چې دی نو مونږ چې کله څوک راته خبره کوي نو په موبایل کې لګیا یو یا یو سره ښکته کړی وي حضور سلم ته به چې کله چا خبره کوله نو هغه د هغې انسان د هغې سیلف ریسپیکټ دپاره هغه به چې دی نه دا مطلب خپله سینه به یې ټوله داسې راوګرځوله او هغې بل کس ته به یې مخ کړل صحیح شو د دومره د سیلف ریسپیکټ په حضور سلم چې دی نو هغه به خیال ساتو صحیح شو چې دا بل کس ما ته خبره کوي نو د هغې اټینشن دپاره حالانکې حضور سلم ته خو به چې څنګه مخکې څه ښکارېدل داسې به ورته شاته ښکارېدل دا خو د هغه معجزه وه نو دا خو زموږ د ښوو دپاره چې هغه به یو کس له دومره اټینشن ورکوو چې چا به ورته خبره کوله نو هغه به بسې مکمل داسې خپله سینه به بسې راوګرځوله مطلب د هغه طرف ته به بالکل مخ کو او د هغه خبره به یې اورېدله نو چې ته څومره ښه لیسنر یې صحیح شو نو دومره به ته څه ښه انډرسټینډینګ به کولی شي نو دا هم د افیکټیو کمیونیکیشن یو سکل دی ایموشنل انټیلیجنس دا ایموشنل انټیلیجنس چې دی نه دا څه دی دې ته ای کیو باندې دا ریپرزینټ کیږي ا پرسن مسټ بی ایموشنلی اویر اینڈ د ابیلیټي ټو انفلوئنس ادر فرام ودن دا چې په چا کې نو هی از ا ماسټر اف لایف صحیح شو هغه بیا د خپل ژوند ماسټر دی چې چا کې ایموشنل انټیلیجنس یې راله ایموشنل انټیلیجنس داسې ده چې زه د خپل ایموشنز نه باخبره یم ما ته پته ده چې اوس ماله غوسه راغلې ده نو زه د خپل ایموشنز نه خبر شوم نو پکار دی چې کله ماله غوسه راغلې ده نو زه بیا په دې خپلې غوسه کې خبرې نه کوم خو زه هغه خبره او دې ته لیمیټډ کم ځکه چې ما ته پته ولګېده زه د خپل ایموشنز نه اویر شوم چې یاره دې ټایم کې ماله غوسه راغلې ده او انسان په غوسه کې هر څه ویلی شي او په هغې هر څه ویلو باندې وروسته هغه بیا ډېر زیات ستومانې دا د غوسې چې دی د هغې هغه دغه دی نقصان دی چې غوسه خو تاله درشي غوسه چې چاله نه ورځي نو هغه خو یو دغه وایي که نه امام وایي خو خر دی لکه چاله چې غوسه نه ورځي خو غوسه په صحیح ځای کې استعمالول صحیح شو غوسه چې دی نه هغه په صحیح ځای کې ځینې داسې خبرې چې هغه د غوسې نه وي نو پکار دی چې هلته کې بیا مونږ غوسه نه کوو نو دلته کې ایموشنل انټیلیجنسي نه مطلب دا دی چې زه د خپل ایموشنز نه خبر شم صحیح شو ما ته پته ولګي چې زه د خپل ایموشنز نه باخبر شم نو زما د ژوند هر یو لاین چې دی نه هغه به ټیک شي چې کله زه د خپل ایموشنز ماسټر شوم صحیح شو دغه شانتي ایموشنل انټیلیجنسي صرف د ځان پورې محدود نه ده د نورو د ایموشنز نه چې دی نو هم ځان خبرول او د نورو په ایموشنز باندې هم ځان پوهه کول ځینې داسې ملګري که نه اکثر ته به خپئ هېڅ یو ملګری ستا نه تپوس نه کوي خو یو ملګری داسې چې هلکه ولې نن موډ دې ما ته څه آف ښکارېږي نو هر کس کې دا نه ایموشنل انټیلیجنسي هم یو سکل دی چې دا هم مونږ ډیولپ کولی شو چې د خپل ایموشنز ځان خبر کړو او په دغې ایموشنز باندې بیا کنټرول راولو نو مونږ چې دی نو ژوند به اساني نو ایموشنل انټیلیجنسي د خپل کمیونیکیشن لپاره دا ضروري ده ځکه چې تا ته د خپل ایموشنز پته ولګېده تا ته پته ولګي چې زه اوس په دې ټایم کې غوسه یم په هغې ټایم کې ته کمیونیکیشن مه کوه
صحیح شو نو ستا هغه کمیونیکیشن چې دی هغه به نه افیکټ کیږي Self-efficacy. Also, he or she must have a faith in himself and his capability to achieve the objectives of communications. Self-efficacy دا سیدا چې مطلب تا ته کوم objective حواله شي دي ته دا څه کولی شي ته دا اچیو کولی شي یو خاص ټاسک تا ته حواله شو هلکه سبا راځي ټیچر ته وایي ته به دا ټاپک چې دی نه دا څه کې دا پرزنټ کوې نو پکار دی چې په تا کې خود اعتمادي صحیح شو سیلف افیکیسي چې دی نه هغه په تا کې موجود وي نو د دغې سپیسیفک ټاسک دپاره نو ته به بیا خپل کمیونیکیشن ښه کولی شي نو دا هم یو سکل دی نو دا هم ډیولپ کیږي بار پکې زه سکل ځکه ډیولپ کوم چې څوک چېرته داسې ونه وایي چې دا پلانکې کس یاره بس دی خو یاره ماشاءالله داسې پرزنټیشن کوي دی خو یاره ماشاءالله داسې خبرې دي دا نو دا د هیڅ چا خبرې نه دا ټول سکلز دي چې دا مونږ په پریکټیکل لایف کې اپلای کړو نو مونږ به هم د دغې پلانکې په شان دي شو بیا د سیلف کانفیډنس دی نو سیلف اپیکیسي تاسو به وایئ چې سیلف اپیکیسي او سیلف کانفیډنس نو دا تقریبا نږدې دي د یو بل سره خو دا سیلف کانفیډنس بیا لوکوټي په براډ ټرمینالوجیز کې راځي صحیح شو چې په دې کې ته بیا سپیشل ټاسک ته نشي دغه کولی لکه سیلف اپیکیسي ما ووایي چې یو خاص پرزنټیشن تا ته حواله شوی دی او ته وایې چې زه به دا پرزنټیشن کوم نو دغې کې ستا سیلف اپیکیسي په کار ده او دلته کې سیلف کانفیډنس چې دی نه هغه بیا براډ ټرمینالوجي ده په دې کې ستا د ژوند مختلف مرحلې راتلی شي لکه وایي being one of the essential communication skill confidence and enhance the worthiness of the message being delivered صحیح شو نو ستا چې دا کم میسج چې دی نه دا ډیلیور کړی دی نو په دې باندې به د خلکو صحیح یقین به یې پکې صحیح شو څومره چې ته کانفیډنټ لګیا یې که نه ته چې څومره کانفیډنټ لګیا یې نو دومره د هغې کمیونیکیشن خلک وایي یاره داسې کانفیډنټ لګیا دی نو دومره د هغې کمیونیکیشن چې دی نه د هغې هغه افیکټ هغه مؤثره کیږي صحیح شو نو دا هم یو سکل دی چې مونږ ډیولپ کولی شو ریسپیکټفولنس دی delivering message with a courtesy ما تاسو ته ووایي چې ښه سلوک ته وایي and respecting the values beliefs opinions and the ideas of the receiver and the essence of effective communication صحیح شو وایي دا چې دی نو دا essence دی دا چې دی نو یوه دا چې دی نو ډېر زیات امپارټنټ دی د کمیونیکیشن دپاره صحیح شو دا کم essence معنا په دې ټایم کې زمانه یاره شوه ریسپیکټفولنس چې دی نو هغه څه دی ریسپیکټفولنس چې مطلب ته ریسپیکټ کې دا کم نیکسټ پرسن چې دی نه د هغه د ویلیوز د هغه د بلیفس د هغه د اوپینینز د هغه د آیډیاز صحیح شو د دې ته څه کې د دې ته ریسپیکټ کې داسې نه کې چې ته د هغه په پرسنل آیډیاز باندې د هغه بلیفس مونږ ته بار ویلی کېږي که نه چې یو کس یو پیشنټ ته هغه تعویز ور اچولی دی او ته هغه ته وایې چې مړه به دې دا تعویز خو څه نه کوي دا تا ولې ور اچولی دی صحیح شو او ته د هغې هغه بېعزتي وله شروع کې نو داسې نه ده پکار ته چې دی نو ته به د هغه د هغې ویلیوز بلیفس د هغې به څه کې د هغې به خیال ساتې ریسپیکټفولنس چې دی نو هغه هم یو سکل دی چې هغه مونږ ډیولپ کولی شو صحیح شو او دا څه شی دی دا ایسنس ګڼلی کېږي د افیکټیو کمیونیکیشن دپاره صحیح شو essence معنا په خپل باندې وګورئ زمانه هیر د په دې ټایم کې نان وربل کمیونیکیشن سره to connect with the receiver in a better way the sender must involve the non-verbal means communication too this includes gestures facial expressions eye contact postures etc اوس په نان وربل کمیونیکیشنز کې سره راځي په نان وربل کمیونیکیشنز کې دا راځي چې مطلب ستا کوم باډي پوسچرز چې دي ستا ګیسچرز چې دي هغه نوٹ کیږي که نه باډي پوسچرز ګیسچر دا په دې باندې ځینې خلکو دا ډیولپ نه نو هغه د دې دپاره پریکټس بیا هم کوي د دې نان وربل کمیونیکیشنز دپاره لکه ستا مطلب د خبرو سره چې هغه لاس وهلی کېږي صحیح شو زما یو کزن دی هغه په دې باندې ښه باقاعده پریکټس کوي ټیچر ورته وایي ته داسې ولاړې لکه بوت چې ولاړې صحیح شو نو ته وایي پرزنټیشن داسې کوې لکه بوت چې ولاړې نو په کار دی چې ستا باډي لینګویج دا تو سره یوز کې نو بعضې خلکو نیچرلی صحیح شو هغه نیچرلی ډیولپ وي د هغې او بعضې خلکو له چې دی نو دې باندې پریکټس پکار وي چې هغه څه کړي هغه دا ډیولپ کړي ځکه چې دغه کم نان وربل کمیونیکیشن چې دی نو هغه هم یو چې دی نو هغه یو افیکټ په دې دغه باندې غورځوي په دې ریسیور باندې او هغه په ښه طریقه باندې ستا انفارمیشن ګیټ کولی شي صحیح شو نو نان وربل کمیونیکیشنز چې دی نو هغه پکې هم ضروري دي کوم چې فیشل ایکسپریشن ګیسچرز کانټیکټ آی کانټیکټ شو او پوسچر شو صحیح شو آی کانټیکټ ولې ضروري دی آی کانټیکټ د کلیریټي دپاره صحیح شو د آنیسټي دپاره سلیکشن اف د رایټ میډیم بیا چې دی نو پکار دی چې ته کوم میډیم چې دی نو هغه ته څه وکړې د یو رایټ میډیم چې دی نو د هغې سلیکشن وکړې لکه چوایس اف د کریکټ میډیم Choice of the correct medium for communication is also a skill. It is necessary to select an appropriate medium according to the situation, priority of the message, the receiver point of view. ګوره دلته کې اوس وایي که نه
په دې نان وربل کمیونیکیشن کې یو دغه راځي نوډینګ صحیح شو NODDING نوډینګ سر هلانه صحیح شو دا نان وربل کمیونیکیشن د MCQs کې دا اکثر راځي سلیکشن اف د رائټ میډیم چې دی مطلب ته میډیم چې دی هغه ته صحیح سلیکټ کې یاره دا میسج چې دی دا څومره ضروری دی صحیح شو نو دا میډیم سلیکټ کول وای دا هم یو سکل دی صحیح شو چې دا هر چا کې نه خو دا ډیولپ کولای شي تاسو نو په دې کې څه دی اکارډینګ ټو د سچویشن ته به سچویشن ته ګورې فار ایگزامپل کرونا خبره وه نو هغه څه وکړه ډایرکټ بریکینګ نیوز صحیح شو بریکینګ نیوز کرونا چې دی نه هغه راغلی ده نو ته څه وکړې ته د سچویشن مطابق چې دی نه هغه ته به ګورې چې دا میسج چې دی نه د دې ټرانسفر کولو دپاره سچویشن څنګه دی پریارټي اف د میسج بیا ته ګورې چې دا میسج څومره ضروري دی اوس فار ایگزامپل د کرونا دپاره سیمینار خو نه کېدی که نو خو ډایرکټ سوشل میډیاز باندې هر کس چې دی نه هغه دغه کول صحیح شو چې ماسک لګوئ سینیټایزر یوز کوئ او سټے سیف او مطلب په کور کې چې دی نه هغه پاتې کېږي او دغه کم لاینز چې دی نه هغه سول په سوشل میډیا باندې په ټرینډینګ کې ول صحیح شو نو ته به څه کې پریارټي اف د میسج ته به ګورې چې یاره دا میسج چې دی نه دا څومره ضروري دی دغه شانتي د ریسیور پوینټ اف ویو صحیح شو او د ریسیور پوینټ اف ویو مطلب د ریسیور نیډز دی صحیح شو ځکه چې زموږ نیډ وکنه موږ ته د دې زیات ضرورت و د دې هغه ریسیور پوینټ اف ویو مطلب ته چې دی نه زما هغه پوینټ اف ویو هغه ډېر زیات ضروري ول چې ما ته د دې نیډ او ضرورت و چې زما ته د دې کرونا فتح ولګي صحیح شو نو هغه به ماسک لګوئ او سینیټایزر یوز کوئ ویکسین چې دی نه هغه به بیا راوتل نو د سلیکشن اف رایټ میډیم هغه ډیپینډ کوي چې میسج څنګه دی د میسج چې دی نه د هغې پریارټي ته به کتلی کېږي د میسج سچویشن ته د سچویشنز ته به کتلی کېږي او پلس د دې کې چې دی نو د ریسیور پوینټ اف ویو چې دی نه هغه به هم کتلی کېږي ها نو د دې په بیس باندې چې دی نو بیا به مونږ سلیکشن کوو د دې دریو خبرو په بیس د دې نه علاوه نور هم راتلی شي چې د دې په بنیاد باندې به بیا مونږ سلیکشن کوو چې میسج مونږ څنګه ولیږو صحیح شو څنګه کمیونیکیشن چې دی نو هغه وکړو پرووایډینګ فیډبیک دغه شانتي فیډبیک ورکول افیکټیو کمیونیکیشن از always a two-way process a person must take as well as give feedback to bring forward the other person perspective too ګوره د یو ښه کمیونیکیشن لپاره ضروري دی چې ته د بل کس هم خبرې واورې په موږ کې دا مسلې چې موږ سټارټ شو چې بیا د بل هغه نه اورو بس لګیا یو ورته صحیح شو او داسې کمیونیکیشن بېحده سړی بور کوي پرسنل ایکسپیرینس به هم تاسو شوي وي کله چې دی نو هغه مشر چې دی نو خلکو ته نصیحتونه شروع کړي او بس سټارټ شوی بیا صحیح شو نو هغه بیا څه کېږي هغه بیا خلک بور کېږي یا تاسو پریزنټیشن کوئ او مسلسل لګیا او خپل چې دی نو په هغې کې اگزامپل نه ورکوئ صحیح شو چې دې زما سره انوالو شي تاسو پریکټیکل اگزامپل ورکئ نو هغو ته غوږ کېږي چې څه اگزامپل دی تاسو یو خبره کوئ ساینسي خبره کوئ او تاسو وایئ چې تاسو ته پته شته چې زموږ په کورونو کې هم داسې نو خلک بالکل اټینټیو شي چې زموږ په کورونو کې او د ساینس ریلیټډ خبره ده نو چې څه ده نو چې داسې قسم په دې اگزامپلز او کوېسچن کول او په دې طریقې سره چې دی نه تاسو هغو د ځان سره څه کوئ انوالو کوئ نو په کمیونیکیشن چې دی نه هغه به صحیح افیکټیو وي نو ځکه وایي چې پرووایډینګ فیډبیک تاسو چې دی نه د فیډبیک دپاره ټایم ورکوئ چې تاسو پوهیږئ زه چې څه وایم کوېسچنز پکې آس کوئ صحیح شو نو دغه چې دی نه دا پکې هم د یو ښه کمیونیکیشن سکل دی صحیح شو ها په دې پسې بیا ورپسې دی using effective communication in complex situations صحیح شو اوس یو افیکټیو کمیونیکیشنز چې دی نه هغه موږ په کمپلیکس سچویشن کې څنګه یوز کولی شو صحیح ده نو هینډلینګ disgruntled client is always a challenge but there is a step by step process that works in almost every case وی ډسګرانټلډ نو مطلب دی ناراضه چې یو ناراضه کلاینټ وي یو خفا کلاینټ وي صحیح شو نو هغه یو چیلنج وي د هغه هینډل کول چې دی نه دا یو چیلنج دی خو د دې چیلنج د هینډل کولو دپاره موږ تاسو ته سټپ بای سټپ پروسس چې دی هغه پیش کړی دی چې هغه بس تاسو چې دی نو هغه په دې کې هیلپ کوي کمپلیکس سچویشن نه مطلب دا دی چې نیکسټ پرسن چې دی نه هغه غوسه دی یا نیکسټ پرسن چې دی نه هغه خفه دی نو ته به د هغه سره څنګه کمیونیکیشن کې ته به دغه سچویشن څنګه هینډل کې او په دې کې به ته د هغه سره څنګه خبرې اترې کوې once you know what to do and say and how to say it you should be able to save the day and maybe even improve the relationship یو پیر چې تاته د دې خبرې اندازه وشوه چې څه ویل غواړي یا څه کول غواړي یا څه ویل غواړي او څنګه ویل غواړي نو ته چې دی نه ته د هغه په دې باندې هغه ټوله ورځ او د خپل ریلیشنشپ د هغې کلاینټ سره برابرولی شي چې تا ته پته ولګي چې څه ویل غواړي او څنګه ویل غواړي نو د دې دپاره چې دی نو سټپس دي صحیح ده 15 سټپس چې دی نه هغه دې پیش کړي دي هغې کې اولنی سټپ دی لیسن صحیح شو چې ته په ښه طریقه باندې هغه واورې اټ may be tempting to react immediately
especially if you feel the client is being rude or unreasonable چې تا ته پته ولګېده چې زما دا کلاینټ خو نن چې دی نه دی ډېر زیات روډ دی صحیح شو یا دی unreasonable مطلب څه ریزن نشته او وجه به چې دی نو دی څه کوي دی غوسه کوي مطلب تا ته ریزن نه ښکارېږي او دی چې دی نو دی غوسه دی یا دی خفه دی نو immediately چې دی نه هغه له څه ورکول هغه له ریسپانس ورکول د هغه نه تفوس کول but you don't do resist صحیح شو دی دلته کې لیکلی but you must resist but you don't do resist اصل کې ته به resist هغه ته نه پیش کېږه نو ته به هغه واورې داسې خو به ورته نه چې نه چپ کا بس کا داسې خو به نه وي but you don't do resist صحیح شو خو ته هغه ته resist به نه کوې صحیح شو خو هغه واوره remember they are unhappy with the quality of the services they are received not with you so don't take it personally صحیح شو او هغه که پرس که څه بدي ردي وایي نو ته به دې خبره ځان پوهه کا چې هغه تا ته نه وایي هغه د دې کوم ریسورسز نه چې دی نه د هغې نه خفه دی صحیح شو د دغې ریسورسز نه خفه دی نو په دې وجه باندې چې دی نه هغه غوسه کوي نو دا ته پرسنلی ما اخله چې دا ما ته لګیا دی صحیح شو Stay cool, invite them to go over what happened and hear them out without interrupting them صحیح شو او بالکل چې دی نه لکه بالکل هغه واوره صحیح شو چې څه چل شوی دی بغیر د څه انټرپشن نه د هغه په هغې خبرو په منځ کې مه راځه صرف لیسنینګ وکړه د هغه چې هغه څه وایي you need to understand the problem fully from the client point of view before attempting to solve د ټولو نه اول چې دا دی چې ته مطلب ته د هغه واوره صحیح شو چې د هغه څه پوینټ اف ویو دی هغه دې سچویشن ته څنګه ګوري ته داسې مه کوه چې ته خپله شروع وکړې چې زه دې سچویشن ته څنګه ګورم نه ته اول کلاینټ واوره ته هغه ته غوږ کېږدوه ته د هغه خبرې بدې ردي که هغه بدې ردي وایي نو هغه تا ته نه وایي هغه د دې ریسورسز نه خفه دی او هغه د دغې ریسورسز چې دی نه هغه په هغې د هغې په اګینسټ کې چې دی نو لګیا دی ته یې پرسنلي ما اخله دغه خبرې او ته چې دی نو ته هغه په فولي هغه ځان انډرسټینډ کا هغه چې دی نو د هغه پوینټ اف ویو واوره د هغه خیالات واوره چې د دې سچویشن په باره کې څه دي بیفور اټمپټینګ ټو سالو اټ د حل کولو نه مخکې چې دی نو ته هغه څه وکړه ته هغه واوره نو د دې نه داسې مطلب چې ته چې دی نو ته هغه پسې راشي چې زه ستاسو مدد کولی شم او مونږ چې دی نو اول خپل انټروډکشن کنه چې زه خپل انټروډکشن وکم زه نرس یم زه چې دی نو مونږ خو ستاسو د مدد دپاره دلته کیو او اول چې دی نو هغه ته هغه د هیلپ هغه انویټیشن ورکول صحیح شو بیا هغه چې کله تا ته په تا باندې هغه ټرسټ راشي او هغه تا ته خبرې شروع کړي چې داسې داسې چللی نو بیا ته هغه امپتي به هغه سره شو کې صحیح شو آسک کوېسچنز د هغه نه به تپوسونه کې نو لیسنینګ چې دی نو ته به په لیسنینګ کې څه کوې په لیسنینګ کې به ته انوایټ ډسکشن به کوې چې مطلب ته هغه ته ووایې چې مونږ چې دی نو ستاسو د هیلپ دپاره یو او ستاسو څنګه هیلپ کولی شم او بیا هغه اوره لیسنینګ د هغه وکړه چې تا لیسنینګ د هغه وکړو ځان دې پوهه کړو نو دویم سټپ چې دی نو هغه څه دی ریسټیټ دیئر کنسرن کم کنسرن چې دی نو هغه تشویش ته وایي بېچیني بېقراري صحیح شو نو ته د هغه کم کنسرنز چې دی نو هغه ریسټیټ کا ریسټیټ مطلب ته یې په خپله باندې وس ووایه هغه خو تا ته وویل خو ته یې ورته ووایه لکه خلک وایي ته لکه ما ته دا مسله ده چې دلته کې چې دی نو فار ایگزامپل په وارډ کې چې دی نو بیډ نشته ښه تاسو ته دا مسله ده چې په وارډ کې بیډ نشته نو ته هغه کنسرن تاسو کو ریسټیټ دې کو نو د دې سره بسې چل کېږي when they have finished talking اول خو هغه له ټایم تا ورکو چې هغه لیسنینګ دی وکړو صحیح شو هغه دی واورېدو چې کله هغه خپلې خبرې ختمې کړلې نو سمرایز what you have heard what you believe had upset them صحیح شو نو ته سمرایز کا د هغه خبرې سمرایز کا چې ښه اوکې آل رایټ تاسو ته دا مسله ده ته چې دی نو د دې ریسورسز نه خفئ زه صحیح یم داسې ده که نه نو داسې قسم ریسټیټ چې دی نو ته به د هغه کانسرن څه کې هغه به ته دوباره په خپله باندې وربلایز کې سمرایز به یې کې نو you need to be sure you will be addressing the right issues so ask any question to further clarify their complaint صحیح شو نو وایي ته چې دی نو وایي ته هغه مطلب ته د دې دپاره دا ریسټیټمنټ ته دې دپاره کوې چې مطلب ما د ده دا خبرې واورېدې نو وایي ته که فرض که په دې کې مزید کوېسچنز کې صحیح شو نو کولی شي چې تا ته دا خبره چې دی نو دا مزید څه شي کلیریفای شي صحیح شو دلته کې پکې اوس ته کوېسچنز کولی ګوره لیسنینګ کې څه مونږ وایو چې جست هغه واوره صحیح شو د هغه نه واوره چې هغه تا ته څه وایي دلته کې اوس تا ریسټیټ وکړو صحیح شو د هغه کم کانسرن چې دی نو ښه تاسو ته دا مسله ده صحیح شو
نو او په دې کې وسره سره چې دی نو ته کوېسچنز پکې مزید هم کولی شي چې تا ته دغه خبره کلیر شي صحیح شو تا ته دا کم کنسرنز چې دي هغه کم مسلې چې هغه ته دي نو هغه تا ته مزید کلیر شي نو په دې کې ته کوېسچنز هم کولی شي restating their consent back to them also shows you were listening which can help lower the tension دلته کې به دا خبره کوي چې ته کله ریسټیټ وکړي ته چې دی نو ته دغه کم کنسرنز چې دی نو دا ته دوباره باندې هغه ته ووایې نو هغه چې دی نو هغه په تا باندې یو ټرسټ راشي او هغه ته پته ولګي چې او بالکل د زما د خبرې واورېدلې د ما له اټینشن راکړی و صحیح شو د ما له اټینشن راکړی دی زما په ټولو خبرو باندې پوهه شو نو زموږ د دې ریسټیټ د دې مطلب دغه دی چې یو خو موږ ته دغه خبرې کلیر شي موږ پکې مزید کوېسچنز وکړو چې هغه مزید هغه خبره چې دی نو هغه مزید کلیریفای شي او پلس کلاینټ ته چې دی نو هغه ته به دا تسلي وشي چې او بالکل د زما دا مسلې واورېدلې ټول ټاک سلولی اینڈ کاملی اینڈ یوز ا لو ټون اف وایس صحیح شو او ته چې دی نو مطلب دا خو سمپل خبره ده چې په قلاره قلاره ورته خبرې وکړه او کاملی او خپل کم ټون چې دی هغه د وایس هغه څه ساته هغه لو ساته صحیح شو داسې په چغه چغه نو په قلاره قلاره باندې ورته خبره وکړه ها بیا د دې ریسټیټ نه وروسته د امپیتایز اینډ ایفالوجي صحیح شو بیا څه دی empathize and apologies whether the client empathy څه ته وایي empathy خو دغه همدردي ده که نه چې مطلب ته د هغه سره هغه همدردي شو کې یا I can understand بالکل دا صحیح که نه دا خبرې چې دی نه دا صحیح ده empathy apology چې دی نه هغه خو مطلب معافي غوښتل دي نو دا apology چې دی نو دا داسې نه ده چې مطلب فار ایگزامپل تاسو که خیال کړئ نو ډاکټرز چې کله اپریشن تھیټر کې دی صحیح شو او ډایرکټ راوځي او کلاینټ ته وایي I am sorry صحیح شو نو اوس دا د کلاینټ غلطي لکه د ډاکټر غلطي خو نه ډاکټر خو خپل کوشش چې د هغه ژوند چې دی نو هغه یې بچ کړی وی خو هغه چې دی نو هغه مړ شو صحیح شو هغه مړ شو نو په دې کې خو د ډاکټر څه غلطي نشته خو بیا هم هغه وایي I am sorry دې ته فارمل ایفالوجي وایي صحیح شو دا بس فارمل ایفالوجي دی د هغې امپتي شو کولو دپاره چې مطلب هغه همدردي د هغه سره ښیي نو جست د دې دپاره دا ایفالوجیز کېږي نو دلته کې هم دغه خبره ده whether the client complaint is justified or not show them you understand their concerns and why they are unhappy صحیح شو whether the client complaint is justified or not show them you understand their concerns and why they are unhappy صحیح شو نو مطلب ته په دې empathy کې هغه ته وښې ته empathize کې د هغه سره هغه همدردي ورته شو کې چې او بالکل ته چې دی نو ماته اندازه وشو چې ته ولې خفه ته ولې چې دی نو ته sad you could say I understand why you are upset صحیح شو دا empathy lines دي دا د empathy statement دي چې زه پوهېږم چې ته ولې چې دی نو ته خفه I am very sorry about what happened دا apology ده صحیح شو چې ته ورته سوري کې چې فار ایگزامپل دا هغه د کور مسله ده نو په هغې کې خو ته نه یې انوالو که نه هغه د کور مسله خو ستا د لاسه نه ده خو ما تاسو ته ووایي چې دا فارمل ایفالوجي ده صحیح شو دا فارمل ایفالوجي ده صرف ستا هغه امپتي چې ده نه په هغې باندې شو کېږي چې I am sorry I am very sorry about what happened let's see what we can do to make things right صحیح شو نو دا ستا هغه سنسیریټي ښیي ستا هغه ویلنګنس ښیي صحیح شو چې بس زه ګورم چې زه ستاسو د دې مسلې څه حل راوباسم ځینې داسې مسلې که نه هغه مطلب موږ ته فتح وي چې هغه د پلانکي په اپروچ کې نه ده خو هغه بیا هم تاله چې دی نه ستا د تسلی دپاره چې زه به خپل کوشش وکړم صحیح شو کنفرم خبره درته نه کوم خو زه به خپل کوشش وکړم چې زه دا مسله داسې نه هغه دغه چې دی نه یو تسلي چې دی نه هغه زړه ته میلاو شي نو په امپتي کې دغه دی چې مطلب هغه ته امپتي شو کول او ایفالوجیز کول بیا افر ا سلوشن د دې نه وروسته چې دی نو ته به اوس سلوشن ډایرکټ نه وایي چې بس دا یې سلوشن شو هغه ته به سلوشن ښیې چې تا ته کم سلوشن ښکارېږي هغه ته یې وښیه صحیح شو کیدای شي چې ته یې په ډفرنټ پرسپیکټیوز ګورې هغه یې په ډفرنټ ګوري نو if you know how to resolve the complaint and the decision is within your remit نه مطلب دی is within your authority tell the client how you would like to correct the situation صحیح شو وایي که فرض کا تا ته چې دی نو تا ته پته ولګي چې تا ته دا دغه شته چې دا پرابلم څنګه ریزالو کیږي او بیا ستا سره اتھارټي هم شته چې ته ډیسیژن واخلې نو ټیل د کلاینټ هاو ویل یو لایک ټو کریکټ د سچویشن نو هغې کلاینټ ته چې دی د دغې سلوشن په باره کې ووایي چې ستا سره اتھارټي هم شته پرابلم هم ریزالو کولی شي نو کلاینټ خبره کړه چې زموږ سره سلوشن څه دی if you are not sure or if they don't like what you are proposing ask them what they feel should happen وایي که فرض که ته شور نه یې صحیح شو ته په خپله باندې چې دی نو ته شور نه یې ستا سره انف انفارمیشن نشته او if they don't like یا چې دی نو هغه
مطلب ستا if you don't sure ستا سره enough information نشته یا هغه کلاینټ چې دی نه هغه په دې باندې خوشحاله نه دی don't like what you are proposing کوم چې ورته ته پروپوز کوې ته ول ورکوې هغه سلوشن هغه د هغې کلاینټ چې دی نه د دغې نه څه دی سټسفای دی نه دی نو ته ترې تپوس وکړه وایي ستا په نظر کې څه صحیح کیدی شي ته څه وایې چې د دې څنګه سلوشن کیدی شي بالکل اکټیولی دی هغه د ځان سره څه کې هغه د ځان سره انوالو کې نو بیا به چلو شي if you don't have the authority to sanction مطلب دی منظوري صحیح شو if you don't have the authority که پرس که ستا سره authority نشته to sanction the proposed solution چې ته به دې کوم solution چې دی نه دا تا پروپوز کړی دی نو د دې هغه منظوري ته ورکړې چې بالکل او د دې دا solution دی او په دې د عمل چې دی نه هغه وکړلی شي نو acknowledge it and advise them that you will need to refer it to your superior نو ستا سره اتارټي نشته ستا سره اوس د سلوشن شته هغه پرابلم هغه سلوشن د سره شته خو ته چې دی نه د هغې منظوري نشي ورکولی ځکه چې په تا باندې لفاسه سوپروایزر دی او د دې هغه منظوري ورکول د هغه کار دی نو ته به هغه ته ووایې چې زه به د خپل سینیر سره چې دی نه د هغه سره به دا ډسکس کوم صحیح شو نو سلوشن چې هم موږ ورکوو نو سلوشن دپاره هم ضروري دی چې د خپل اتارټي خیال دی وساتلی شي کم سلوشن چې تا پیش کو نو هغه د هغې سچویشن مطابق چې دی نه هغه کریکټ دی که نه دی نو د دې دپاره به چې دی نه ته به د خپل انفارمیشن که پرس که ته شور یې صحیح شو نو بیا خو چې دی نه صحیح ده ته به بیا کلاینټ ته چې دی نه هغه ته سلوشن آفر کړي چې دا سلوشن دی بیا به کلاینټ چې دی نه هغه فرض که هغه ته ګوري چې هغه ته سیټسفای دی او که نه دی که سیټسفای ته نه یې ته ترې تپوس وکړه چې ستا په خیال څه صحیح کیدی شي که فرض که ته چې دی نه سلوشن هر څه تا پیش کړل خو منظوري چې دی نه هغه ستا کار نه ده نو ته به چې دی نه بیا به د خپل سوپروایزر سره به دې خبره کوې follow through and follow up صحیح شو اوس دلته کې now explain every step you are going to take to fix the problem then follow through on your promise صحیح شو اوس تا چې د هغه سره کومه وعده وکړله نو بیا هغه سلوشن چې دی او هغه کم سټپ چې دی نه هغه واخله صحیح شو چې تا هغه ته وایي چې موږ به ستا مسله داسې داسې حل کوو نو بیا چې د هغه سره تا کم پرامیس کړی دی نو هغه بیا فالو اپ که صحیح شو فالو تھرو فالو اپ څه چې تا پیش کړل نو بیا هغه څه که فالو که فالو اپ with your client over the next few days to check they are happy with the resolution and there is no lingering frustration صحیح شو نو ته بیا یو څو ورځې په دغې کم سلوشن چې تاسو پیش کړی دی تاسو چې دا کم ترتیب چې دی نه دا جوړ کړی دی نو په دې باندې یو څو ورځې چې دی نه هغه تاسو وچلیږئ او ته ابزرو که چې دا کلاینټ چې دی نه دی سټسفای دی صحیح شو او که فرض که with the resolution and there is a no lingering frustration صحیح شو او دلته کې چې دی نه هغه څه مایوسي خو نشته صحیح شو کلاینټ چې دی نه هغه څه مایوسه ترې نه دی هغه ترې سټسفای دی او که نه دی صحیح شو نو په دې طریقه باندې چې دی نو ته په کمپلیکس سچویشن چې دی هغه هینډل کولی شي listen restate the concerns if empathize in apologies offer a solution or we follow through and follow up bia there are tips on managing difficult situation صحیح شو اوس داسې ټپس چې هغه زموږ مدد کولی شي په یو داسې ډیفیکلټ سچویشن صحیح شو مشکل سچویشن چې دی په هغې هینډل کولو کې نو هغه سره ریکګنایز that it is a human to have a feeling and emotion صحیح شو وایي ته دا څه که ته دا ریکګنایز که چې دا څه دی دا هیومن دی صحیح شو انسان دی او ده کې چې دی نو ده کې به ایموشنز وي صحیح شو to understand emotions and feelings of other and the way they react صحیح شو چې مطلب ته د هغه ایموشنز چې دی نه هغه څه کې هغه ریکګنایز کړي چې بالکل دی چې دی نه دی ماته غوسه کولی شي انسان دی خیر دی ریکګنایز that it is a human to have feelings and emotions do not lose your temper raise your voice get angry sarcastic or proactive or attempt to humiliate the aggressor ته چې دی نه ته خپل ټیمپر چې دی نه هغه ملاس کوه صحیح شو ځینې تاسو داسې خلک په لیدلي وي هغه ډېر زیات پوهه خلک وي خو چې کله هغه له غوسه ورشي نو هغه بیا داسې ګډې وډې ووایي چې د چا ته ایکسپیکټیشن هم نه وي چې لکه داسې خبرې هم دی کولی شي داسې خبرې هم دی کولی شي چې هغه خپل ټیمپر څه کړي هغه لاس کړي صحیح شو ښه نو
دلته کې ټیمپر لاس کول نه د دې څه مطلب دی رایز یور وایس چې تا خپل اواز راوباسي کنه ګیټ انګری ډیر زیات غوسه شي نو دا ستا خپل ټیمپر سکو هغه تا لاس کو نو داسې چل بنه کې یا سارکیسټک شي صحیح شو طنزیه خبري شروع کې سارکیسټک نه مطلب دی طنز کول ټو پروएक्टिव صحیح شو پرووکیټیو مطلب هغه اکشنز چې هغه څه کوي هغه بل کس چې دین هغه غوسه ورولي صحیح شو هغه ته وایي provocative action provocative هغه ته وایي کنه چې هغه actions چې هغه باندې next person لا غوسه ورزي صحیح شو فار ایگزامپل ډیفرنٹ ټایپ اف نمونه کنه خلک چې دنه خلکو یو بل ته نمونه اخلي یا داسې خبره چې هغه بل کس ته هغه باندې سورزي غوسه ورزي نو دا چل به هم نه کې or attempt to humiliate the aggressor صحیح شو یا چې دنه ته مطلب سو کې ته چې دنه هغه کم aggressor چې دنه هغه ذلیل کې صحیح شو چې دا چل مکو ته دا چل کې ودی هغه ته چې دنه هغه بیزتی ولا وکي صحیح شو نه هیوملیشن به هم نه کې نو چې تخپل ټیمپر بنلاس کې چې تخپل आवाज چې ډیر هغه تیز کې انګری شي سارکیسټک طنزیه شي پروएक्टिव چې دنه هغه بلکس داسې خبرې کې چې بلکس لپاره غوسورزي او یا د هغه هیوملیشن کې نو دا قصه به نه کې صحیح شو نو دا ټیپس موږ راکړي چې ډیفیکلټ سچويشن به موږ څنګه مینیج کوو د ټول نه اول خو هغه ایکسپټ کې چې دا انسان د ایموشنز او فیلینګز به بده کې وي خیر د غوسه او دا چې دنه دا به کې بل ته خپل ټیمپر بنلاس کې خپل ټیمپر چې دنه په هغه باندې به قابو ساتي او ټیک ا ډیپ بریث ریلیکس and remain calm, natural and respectful صحیح ده do not react and start disagreeing pause and think before acting صحیح شو داسې چل مکو چې ډایرکټ چې دینو امپلسیولی ته مطلب don't react impulsively take time think and then react to it صحیح شو ته ډایرکټ امپلسیولی چې دینه هغه ریاکشن مکو صحیح شو ته داسې لکوټه فاز واخله خبرې ته سوچ وکا بیا چې دینه د هغې نه ورسته خبره وکا زیاتر زمونږه هغه امپلسیو اکشنز دي کنه بار بار چې دینه هغه مطلب مونږ ته داسې قسم سچويشن راځي کنه چې په هغې کې مونږه خبرې ته سوچ نه کوو خو بس لګیا شو صحیح شو نو داسې نه د پکار ته چې دینه د چا سره ډیسګری کې صحیح شو د چا خبره چې دینه هغه اوفوس کې نه ایکسپټ کې چې تا دا خبره غلطه وکړه نو ته چې دینه ته سچل وکا تا هغه ته مطلب ته لکوټي فوز واخله د هغې خبرې په باره کې سوچ وکا او بیا ریاکشن وکا صحیح ده نو دا ټیپس دي چې هغې په ذریعه مونږ به پریکټیکل لایف کې اپلای کوو خپل ډیفیکلټ سچويشن به مینیج کوو say no to unreasonable demand but be prepared to manage any adverse reaction ته چې دینو تبا نو وې صحیح شو ته نو وې کنه دا نو ویل چې دینه دا ډیر زیات ګران کار دی ګوره هر خبرې ته نو ویل صحیح شو دا ډیر زیات ګران کار دی دا هم یو سکل افسر افغان وای کنه دا هم یو سکل چې دا موږ له ډیولپ کول غواړي چې نه بچا انکار بچا ته څنګه کې say no to unreasonable demands صحیح شو مطلب داسې قسم ډیمانډز چې هغه صحیح هغه unreasonably او کلاینټ استانه کوي نو ته به هغې ته څه کې هغې ته به نو کې خو هغه نو به چې دی نو هغه به هم ته په طریقه باندې کې او د هغې نو په اګینسټ کې چې د کلاینټ کومه رویه نو هغې دپاره به هم ځان پریفیر ساتي چې هغه بیا ته هم څه کې مینیج کې ځکه چې هغه به بیا غوسې او دغه به نو ته به هغه بیا څه کې مینیج کې do not tell the person that you know how they feel but do try to see the situation from their perspective داسې چل به د سره نه کې داسې چل به د سره نه کې چې ته هغه کلاینټ ته وایې چې او ما ته پته ده مړه دا داسې نه داسې چل به ته د سره نه کې ته به هغه ته غوږ کېدې ته به د هغه پرسپیکټیو واورې صحیح شو چې هغه د سچویشن ته په کم نظریې سره ګوري نو ته به هغه واورې do not tell a bad experience with one person affect your whole day shift or your family life keep a sense of perspectives and a professional attitude صحیح شو healthy life and work balance چې دینه هغه فکار دی sorry do not let a bad experience with one person affect your whole day shift or your family life صحیح شو داسې قسم ایکسپیرینس چې هغه مطلب اکثر د خلکو وشي کنه چې د هغې د لاسه هغه غونډه ورځ د خلکو خرابه شي نو مطلب ته بسې چل کې کیپ ا سینس اف پرسپیکټیو اینډ پروفیشنل اټیټیوډ داسې چل به نه کې ته سهار راشي او یو د غوسه او بل د غوسه ته یو پروفیشنل اټیټیوډ به ساتې صحیح شو زړه به غټ ساتې او د خپل لایف او بیلنس چې د خپل لایف او د ورک چې دی نه د هغې هغه بیلنس به ساتې صحیح ده بیا به دې پسې راځي سیلف ډسکلوجر سیلف ډسکلوجر څه ته وایي سوري سیلف ډسکلوجر څه ته وایي سیلف ډسکلوجر مطلب سیلف ایکسپوز صحیح شو ځان ایکسپوز کول سیلف ډسکلوجر ځان ایکسپوز کول
revealing personal information صحیح شو د خپل personal information داسې قسم خبرې چې هغه ستا سره وي او د هغې نه هغه next person نه و خبر صحیح شو this will not be known by others داسې خبرې چې هغه دغه مخکې کس په هغې نه نه و خبر دغه خبرې چې ته کله د هغې هغه پرده چې دنه ته هغه ختمه کې او ریویل یې کې صحیح شو ریویلینګ پرسنل انفارمیشن سیلف ډسکلوجر سمپل دغه هم دی که نه سیلف ایکسپوز کول یا چې دی نو ریویلینګ پرسنل انفارمیشن تھاټس فیلینګز ایکسپیرینس صحیح شو د خپل ځان په باره کې صحیح شو د خپل ځان په باره کې بل کس ته چې دی نو دغه خپل پرسنل انفارمیشن دا ریویل کول او دا ایکسپوز کول دا څه شی دی دا سیلف ډسکلوجر دی دا څه دی سیلف ډسکلوجر دی صحیح ده Basically, self-disclosure is the process of passing on informations about yourself to someone else, whether you intend to or not. The detail can range from the superficial, such as your favorite food or a TV show, to deeply personal information, such as religious belief and a big turning points in your private life. وإستا دا self-disclosure چې دی نو دا intentionally هم کېدی شي او دا unintentionally هم کېدی شي اوس intentionally او unintentionally څنګه کېدی شي نو intentionally او unintentionally داسې کېدی شي چې فار ایگزامپل با اراده intentionally مطلب دا دی چې ښه په ارادې سره ته خپل ملګری کښېنې او ته ورته د خپل ژوند قصه شروع کړي چې تا ته پته شته د ما سره داسې داسې چل شوی و صحیح شو دا تا په انټینشنلی سیلف ډسکلوجر وکړو خپله کم فرده چې دی نه هغه ته ختمه کړه د خپل پرسنل انفارمیشن تھاټس نه هغه ته ریویل کړلې هغه ته ایکسپوز کړلې نیکسټ پرسن ته اندر پرسن ته خو انټینشنلی تا وکړو unintentionally څه کېدی شي unintentionally داسې کېدی شي چې هغه ته نه غواړې او هغه وشي صحیح شو فار ایگزامپل زه به وایم چې مونږ اکثر وایو که نه بس هغه خبره د نه راووتله صحیح شو مطلب هغه ژبه مې وښویدله سلیپ اف ټنګ چې کوم یادېږي که نه اکثر چې دی نه خلک ناڅاپانه چې دی نه خبره ته غلطه شي او وایي کي نو دې ته څه وایي دا سیلف ډسکلوجر دی خو دا unintentionally هغه کس په ارادې باندې نه کوله خو بس وشوله تې صحیح شو هغه خبره چې دی نه هغه ته وشوله یا د دې نه علاوه یو کس دی هغه وایي چې په هغه کې نروسټي ده صحیح شو او موږ ته پته نشته خو چې هغه کله پریزنټیشن ته راپاسېدو او هغه چې دی نه هغه نروسټي پرې راښکاره شو نو موږ ته پته ولګي اوس هغه خو دا نه غوښتله چې زما د دې نروسټي په باره کې چاته پته ولګي خو د هغه هغې باډي لینګویج چې دی نه هغه موږ ته ووایي چې دی چې دی نه دی څه دی د کې نروسټي ده داسې مختلف قسم خبرې کېدی شي چې یو انټینشنلی با اراده باندې ته ځان ایکسپوز کړي خپل پرسنل انفارمیشن اندر پرسن ته ووایي او یا چې دی نه unintentionally چې دی نه هغه ته څه وکړي سیلف ډسکلوجر وکړي سیلف ډسکلوجر وایي هر څه کېدی شي سوپرفیشل هم کېدی شي چې او زه ټي وي ګورم یا زما دا ډرامه خوښه ده یا دا فلم مې خوښ دی یا دا هیرو مې خوښ دی او دا ډیپ هم کېدی شي چې لکه مطلب ریلیجیس بلیف زه خو اوس مسلمان شوی یم صحیح شو یا بګ ټرنینګ پوینټس ان یور پرایویټ لایف صحیح شو یا ستا په خپل ژوند کې چې دی نه ستا هغه ټرنینګ پوینټ څه څه داسې چلو شو چې ته چې دی نه ته د دې مخکې خو ته داسې وې او اوس داسې شوې نو داسې څه چل شوی نو هغه خپل بګ ټرنینګ پوینټ چې دی نه هغه هم څه دي هغه بیا ډیپلی دي یا داسې نورې د ژوند قصې صحیح شو نو هغه څه دی هغه سیلف ډسکلوجر دی through self disclosure two individual get to know one another او د دې په ذریعه باندې دوه کسان چې دی نه هغه یو بل بیا وپېژني که نه چې مونږ چې مطلب یو چې دی نه هغه خپل پرسنل انفارمیشن شیر کړي بل چې دی نه هغه خپل پرسنل انفارمیشن شیر کړي نو د دې په وجه باندې دوه کسه چې دی نه هغه یو بل وپېژني مطلب دا څه دی دا یو میوچوال پروسیس دی where individual gradually share information building understanding لکه فار ایگزامپل زه به ووایم چې فرینډز دي که نه هغه څه کوي رو رو چې د هغو هغه دوستي د خپل بیسټ فرینډ خلک چاته وایي خو بیسټ فرینډ خلک هغه سوي چې دا هغه سره خلکو خپل سیکریټس او دا داسې شیر کوي چې مطلب په هغې کې د سکرین شاټ یاره نه وي که نه او هغه څه کوي هغه د هغې خپله خبره چې دی نه هغه بالکل فکولاو زړه سره چې دی نه هغه ته یې کولی شي نو دغه کم دغه چې دی سیلف ډسکلوجر چې دی نه د دې په ذریعه باندې د هغه میوچوال ریلیشنشپ چې دی نه هغه روان وي او هغه ورځ ته ورځ څه کېږي سټرانګ کېږي سیلف ډسکلوجر از کنسیډر a key aspects of developing closeness and intimacy with others صحیح شو including friends
romantic partners and family members. د دې په منځ کې چې دی نو دغه کم دغه چې دی دا سیلف ډسکلوجر دا کیږي دا فیملی سره د رومانټیک پارټنرز مطلب هسبند وایف وایا فیملی ممبرز شول صحیح شو دغه د دې په منځ کې دا راځي ښه او د دې په وجه باندې هغه کلوزنس او انټیمیسي چې دی نه هغه راځي مطلب هغه نږدېوالی یو بل ته چې د یو بل سره دغه سیکرټس او دا شیر کی سیلف ډسکلوجر وکي. There are two types of a self disclosure, verbal او non verbal صحیح شو یو وربل دی او یو non verbal دی. We self disclose verbally, for example when we tell others about our thoughts, feelings, preferences, ambition, hopes and fears. صحیح شو چې موږ verbally هغه سره ډسکس وکړو conversation سره وکړو discussion سره وکړو نو هغه زموږ سره verbally disclosure دی. non verbal چې دی نو هغه څه کېدای شي and we disclose non-verbally through our body language, clothes, tattoos, jewelry and any others clues we might give about our personalities and lives. صحیح شو او موږ چې دی نو non-verbally هم څه کوو د مطلب د مختلف قسم دغه چې دی نو هغه موږ یوز کوو د هغې په ذریعه باندې هغه سیلف ډسکلوجر کوو لکه دې ورکړي دي لینګویج شو صحیح شو our body language تاسو ته ما ووایي که نه نروسټي اګزامپل مې دله درکو چې هغه unintentionally خلک دغه کوي non-verbally باډي لینګویج چې دی نه هغه پکې راځي کلاتس پکې راځي صحیح شو کلاتس چې دی نه هغه هم فار ایگزامپل زه به تاسو ته دې سمپل ایگزامپل درکړم داسې غټې جامې چې اغوستي او هغه بل شانتې لمنې هغه نو هغه موږ څه وایو موږ وایو دا تبلیغي دی که نه یا چې فار ایگزامپل هغه عربیانو هغه کلاتس نو هغه موږ وایو دا عربی دی نو دا څه کوي دا هغه سیلف ډسکلوجر په دې سره کېږي دغه شانتې ټیټوز صحیح شو ټیټوز چې دی نه هغه مختلف قسم سیمبلز یوز کېږي که نه ټیټوز خو به تاسو لیدلي وي نو او د هر کس بیا د هغې خپل مطلبي هغه ټیټوز یې ویستی وي صحیح شو او بیا چې ته تپوس وکړې د دې ټیټو څه مطلب دی نو د هغې هغه خپل مطلبونه یې بیا جیولري چې دی نو هغه فار ایگزامپل اوس چې دی نو یو ومن دی صحیح شو هغې چې دی نو دغه مطلب ګولډ چې دی نو هغه ډېر زیات ګولډ دی ورسره صحیح شو نو موږ څه وایو موږ وایو چې دا سټیټس ویلث یې ښایي صحیح شو چې مالداره دي اینډ any other clues we might give about our personality and life صحیح شو داسې نور هم ډېر هر څه کیدای شي چې د هغې په ذریعه باندې موږ هغه خپل سیلف ډسکلوجر کوو صحیح ده نو نان وربلي چې دی نو هغې کې دا کلاتس او ټیټوز او دا راځي او وربلي خو باقاعده په الفاظو سره چې دی نو هغه موږ څه کوو د هغې هغه ډسکلوجر کوو. فیکټر انفلوئنسنګ سیلف ډسکلوجر اوس داسې فیکټرز چې هغه څه کوي هغه زموږ دغه کم سیلف ډسکلوجر چې دی نو دا څه کوي دا افیکټ کوي نو په هغې کې یو کلچر دی صحیح شو کلچر څه شی دی what is appropriate to share and what should be kept private صحیح شو مطلب دا ته کلچر وایي چې ته کومې خبرې چې دی نو ته هغه شیر کولی شي او کومې نه شي شیر کولی لکه دلته کې چې دی زموږ په مسلمانانو کې یا زموږ په پاکستان کې چې دی نو هغې کې ریلیشنشپ د یو بوای او د یو ګرل ریلیشنشپ هغه چې دی نو هغه ډېر زیات پرایویټ ساتلی کېږي خو که دا تاسو بهر ملکونو کې وګورئ د هغو کلچر کې نو هلته کې دا نارمل خبره ده نو دغه شانتې دا د کلچر د لاسه افیکټ کېږي چې سیلف ډسکلوجر د کلچر د لاسه هم افیکټ کېږي کلچر تا ته وایي چې کم خبرې به ته ډسکلوز کړې او کمې به نه ډسکلوز کړې ډفرنٹ کلچرز هیو ډفرنٹ ویوز آن سیلف ډسکلوجرز اینڈ د ټاپکس یو ډسکس ډسکلوز اباؤټ صحیح شو دغه خبرې دي چې هغو ډفرنٹ پرسپیکټیوز وي ډفرنٹ ویوز وي چې کومې خبرې ډسکلوز کول پکار دي او کومې نه نو کلچر په دې کې یو فیکټر دی د دې نه علاوه جنډر د میل اینڈ فیمیل سایکی آر انهرنټلی ډفرنٹ ایکس وومن فار ایگزامپل وومن ټینډ ټو ډسکلوز مور دین مین صحیح شو دغه شانتې جنډر چې دی نو هغه پې هم افیکټ غورځوي دی وایي چې وومن چې دی نو هغه څه کوي هغه خپل پرایویسي چې دی نو هغه ډېر زیات زر شیر کوي کمپیر ټو میل صحیح شو میل دومره زر نو او فیمیل چې دی نو هغه خپل پرایویسي هغه زر شیر کوي صحیح شو ټرسټ زر کوي صحیح شو د هغې د لاسه هغه خپل ډسکلوجر زر کوي نو دا هم یو فیکټر دی د دې نه علاوه د لیسنر صحیح شو د لیسنر د نمبر اف لیسنر صحیح شو د نمبر اف لیسنرز هم ډیپینډ کوي لکه څنګه جنرلی د مور لیسنرز د لیس ویلینګ ټو سیلف ډسکلوز فار ایگزامپل د یو واتساپ په ګروپ کې لګیا یې که نه نو چې په هغې کې څه خبره راشي نو موږ خپل ملګري ته څه وایو پرسنل ته راشه که نه نو هغه لیسنر د لاسه افیکټ کېږي هغه سیلف ډسکلوز ځکه چې ته هغې ټولو ملګرو ته خپلې خبرې نه شیر کول غواړي صرف هغې سپیسیفیک پرسن ته نو هغه ته وایي پرسنل ته راشه نو دلته کې صحیح د نمبر اف لیسنر صحیح شو نمبر اف لیسنرز چې ډېر وي نو هلته کې هم بیا سیلف ډسکلوز خلک نشي کولی ټاپک چې دی نو سرټن ټاپکس آر مور ټیبو صحیح شو ټیبو نه مطلب دی ممنوع صحیح شو ممنوع منع کوونکی نو
ځینې داسې ټاپکس وي چې په هغې باندې ټیبوز لګېدلي وي چې دا به د سره شیر کړئ نو د چا سره فار ایگزامپل ډېر زیات سنسیټیو خبره ده چې لکه اوس یو کس ته چې دی نه هغه ته ایچ آی وي شوی دی نو هغه د دې سیلف ډسکلوجر چې دی نه هغه نه کوي ځکه چې ایچ آی وي څنګه ګڼلی کېږي ایچ آی وي صرف دغه ګڼلی کېږي چې دی دې پرسن چې دی نو دی به سیکشولي انوالو نو ځکه دته ایچ آی وي شوی دی نو هغه د دې یاري د لاسه هغه خپل ټاپک چې دی نه هغه نشي دغه کولی داسې مختلف قسم ټاپکس کېدی شي صحیح شو نو د هغې ټاپک سنسیټیویټي او د هغې ټیبو په معاشره کې د هغې د وجې نه چې دی نو ته هغه نشي ډسکلوز کولی چینل اف کمیونیکیشن سم کمفورټیبل مطلب چې چینل اف کمیونیکیشن چې دی نه هغه هم افیکټ کېږي ځینې خلک داسې وي چې هغه وایي فیس ټو فیس په درته خبره وکړم صحیح شو ځینې داسې وي په موبایل باندې ځینې وایي په میسج باندې نو چینل پکې هم څه کوي هغه یو رول پکې یو فیکټر دی صحیح شو په سیلف ډسکلوجر کې بیا دلته کې ورکړي دی رول اف سیلف ډسکلوجرز ان سایکولوژیکل هیلث اینڈ اټس یوز ان انټرپرسنل کانفلیکټ صحیح ده نو رول اف سیلف ډسکلوجر چې دی نه هغه په سایکولوژیکل هیلث کې څه کېدی شي رول اف سیلف ډسکلوجر چې دی هغه په سایکولوژیکل هیلث کې داسې کېدی شي که نه چې کله مونږ سیلف ډسکلوجر وکړو نو د دې سره څه چل کېږي ځینې داسې خبرې چې لکه فار ایگزامپل یو کس دی هغه ته ډېر زیات سټرس دی نو د هغه کېدی شي چې ته مدد ونه کړې خو چې هغه تا ته خپلې خبرې وکړي خلک څه وایي زړه مې سپک شو صحیح شو نو سیلف ډسکلوجر صحیح شو سیلف ډسکلوجر دغه دی چې مطلب ستا په زړه باندې څه خبره راغلی د هر انسان چې دی نه هغه په ژوند کې داسې څوک نه څوک وي که نه چې کله داسې څه خبره وشي نو خلک بیا څه وایي خلک بیا وایي چې اوس مې د هغه سره څه کړلی شیر کړلی سمه ساړوبي په خلکو باندې چې اوس مې د هغه سره څه کړلی شیر کړلی دا خبره صحیح شو نو سیلف ډسکلوجر دغه دی چې هغه سایکولوژیکل هیلث ستا څه کوي هغه ستا ښه کوي مطلب ستا یو ټرسټ کنیکشنز چې دی نه هغه جوړېږي د دې نه علاوه چې فار ایگزامپل ستا باره کې اوس ستا یو خراب عادت دی صحیح شو هغه هر څه کېدی شي سګرټ یا سګرټ سموکینګ تا سټارټ کړی هر څه کېدی شي نو ته هغه د خلکو سره ډسکس کړې نو تا ته به د هغې په باره کې اویرنس راشي صحیح شو نو په سایکولوژیکل هیلث باندې افیکټ دی نو سیلف اویرنس راځي ریفلیکشن به تا ته پیش کېږي ګایډنس به تا ته میلاو شي صحیح شو ایموشنل ریلیز کېږي د دې په ذریعه باندې څنګه چې تاسو ته ما وویل که نه چې هغوی سمه ساړوبي را باندې و بس اوس مې زړه سپک شو نو ایموشنل ریلیز پې کېږي ټینشن ریلیز ویلی شي سجیشن تاسو له په دې باندې خلک درکولی شي صحیح شو او دغه شانتې هغه فار ایگزامپل اوس داسې یوه ایشوز د صحیح شو لکه منټل هیلث باره کې څوک چاته څه نشي ویلی که نه څوک داسې نشي ویلی چې زه په ډپریشن کې یم زه په سټرس کې یم هر چاته نشي ویلی ځکه چې بیا به درته خلک وایي چې لیونی دی او یا لیونۍ ده نو سیلف ډسکلوجر دغه هم کوي چې هغه سټیګما چې د نه هغه ختمه شي صحیح شو او ته هغه خپلې خبرې هغه فار ایگزامپل تا ته منټل هیلث مسله ده ته هغه بیا هم څه کوې هغه هم شیر کولی شي نو ستا هغه سایکولوژیکل هیلث باندې د دې څه دی پازیټیو افیکټ چې دی نه هغه راځي اینډ اټس یوز ان د انټرپرسنل کانفلیکټ صحیح شو انټرپرسنل کانفلیکټس فار ایگزامپل ته چې دی نو ته د خپل ملګري سره خپه او یو بل ته خبره ډسکس کوئ نو چې دا خفګان په څه وجه باندې دی نو هغه انټرپرسنل کانفلیکټ چې دی نه هغه په دې سره ختمېدی شي فار ایگزامپل ته چې دی نو ته هغه څه ته وایې چې لکه راشه پلانکي ځای ته راشه هلته کې چې دی نو چای بوس کو دا خبره چې دی نو دا نوره ډسکس کو لکه چې مطلب مسله څه ده صحیح شو ځکه چې په زړه کې تاسو خبرې چې په زړه کې ګرجز خلک ساتي که نه هغه که د دنیا هر ریلیشنز دی هغه کنټینیو نشي پاتې کېدلی هغه به ختمیږي صحیح شو خو چې کله خبره اوپنلی ډسکس شي نو د هغې حل راوځي صحیح شو نو دغه شانتې دغه کم سیلف ډسکلوجر چې ته وکړې نو دغه کم انټرپرسنل کانفلیکټس که هغه ستا د خپل فیملی ممبر سره دي که ستا د فرینډ سره دي هر چا سره ته اوپنلی هغه ډسکس کړې نو د هغې هغه حل راوځي نو چپټر ختم شو السلام علیکم